السلام علیکم مینوالو د قیسو بابا نه یو ځل بیا ستاسو په قیمت کې حاضر یم. نن زموږ سره د مطلب سیریز کې متل دی او قیصه ده، پیسہ پیسې ته ځي. ډېر مشهور متل دی ملګرو، د دې قیصه داسې ده، وایي چې یو سړی د چا مشر نه اورېدلی وو چې پیسہ پیسې ته ځي. نو ده په زړه کې سوچ کولو چې ما سره یو روپۍ ده، نو څه طریقه پکار ده چې دې روپۍ ته هم پیسې راشي. د ډېر سوچ نه پاسې داسې وکړل چې د یو بینک خوا ته لاړو او د بینک کړکۍ کې هغه روپۍ ونیوله او خوځوله را خوځوله، چې هغه خپل روپۍ ته هم په بینک کې دننه وغورځېده. نو دی واپس لاړو او هغه مشر سړي ته یې وویل چې کاکا، ما د تا نه اورېدلی وو چې پیسہ پیسې ته ځي. نو ما سره یو روپۍ وه، هغه مې د بینک په کړکۍ کې ونیوه. ما ویل چې دې ته به نورې پیسې راشي. نو هغه هم رانه په بینک کې دننه پرېوته. هغه مشر ورته وویل چې و ساده سړیا، دومره هم نه پوهېږي چې پیسہ پیسې ته ځي. دا رښتیا دي که نه؟ ځکه چې په بینک کې پیسې ډېرې وي، نو ستا هغه روپۍ هم هغې سره لاړه. دا بالکل حقیقت دی چې پیسہ پیسې ته ځي. مینوالو، د نور هم داسې قیسو دپاره زموږ چینل د قیسو بابا سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.